پکتیا کې د ملګرو ملتونو د کرنې او خوړو سازمان په مالی لګښت د اوبو تنظیم برخه کې د اوبو پروژو چارې پیل شوې. مسؤلین وایي د دغو پروژو په بشپړېدو سره به کروندګرو ته اسانتیاوې برابرې او د اوبو د ضایع کېدو مخه به ونیول شي. کروندګر بیا د دغو پروژو د چارو له پیلېدو خوښ دي او د ورته نورو پروژو د پلي کېدو غوښتنه کوي. د ملګرو ملتونو د کرنې او خوړو سازمان له لوري د 14 میلیون افغانیو په لګښت د اوبو پروژو چارې پیل شوې، چې 15 په زرمت ولسوالي او 2 په مرکز ګردیز کې دي. د پکتیا سندیزی حوزې ریاست مسؤلین وایي په دې پروژو کې په زرمت ولسوالۍ کې د اوبو زیرمه کول او د دوو پخوانیو زیرمو پاکول، د یو سربند او کانال بیا رغونه، او ګردیز کې د یو کانال او ګبین دیوال جوړول شامل دي. داسې د دې پروژو مثلا د اوبو د مهارولو، د اوبو مثلا د سطحي اوبو د تغذیه کولو، د هغه په خاطر باندې مطلب د اف او موسسې مثلا دغه کارونه په زرمت ولسوالۍ کې 15 موسسې هغه د پروژې دي چې دوه دا وستې دي. بلخوا ځایي خلک او کروندګر بیا د دغو پروژو د چارو پیلېدو ته خوښ دي او د ورته نورو پروژو د پلي کېدو غوښتنه کوي. یو خو له دې څخه موږ د زراعت لپاره ګټه اخلو، او دوام د دغه وستې څخه د دې اوبو څخه کته د لاندې د اوبو د ذخیرې دپاره ګټه اخلو. د اف او لخوا چې دلته کومه وس پروژه شراغلې ده، ډېر تر خوشحاله یو چې موږ ته کار کېږي. بل هلته یو هته ورخونه دي، دا ورخونه چې باید پاخه شي چې دا له خپلې اندازې ته ورسېږي او اوبه پوره شي او هلته ووځي. وروستیو ورښتونو او سیلابونو پکتیا کې پراخې کرنیزې ځمکې خرابې کړې دي. مسؤلین وایي د دغو پروژو په پلي کېدو سره به د کاري بوختیاو سربیره کروندګرو ته اسانتیاوې برابرې او تر څنګ به یې د سیلابونو له امله د کرنیزو ځمکو د تخریب مخه ونیول شي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ لارې د اوبو سرچینو سټېشنونو انجینر ښاغلی احمد الله احمدزی موږ سره له پکتیا څخه وصل سوی دی. سلامونه احمدزی صاحب، وخت په خیر. کراته وایي چې په پکتیا کې د دغو پروژو پر کار پیلېدو خپله د پکتیا میشتو خلکو لپاره څومره ښه زیری دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خوښ یو چې د طلوع نیوز له رسنۍ سره ژوندۍ بڼه د پکتیا ولایت د پرونیو پروژو پاړوان در سره مېلمه یو. پرون پکتیا ولایت کې د خوړو کرنې نړیوال سازمان یا اف او او پکتیا سندیزې فري حوزې ریاست په ګډه په مرکز ګردیز او زرمت ولسوالۍ کې د اوو بېلابېلو پروژو د حفظ مراکبات چارې پیل کړې. دا پروژې مرکز ګردیز کې د ګلبهار کانال او حفظ مراکبات، او د دې تر څنګ د حوض کانال او سربان حفظ مراکبات، په زرمت کې د کوټه خیلو دولت ځای او د ذخیروي بندونو فقاري او حفظ مراکبات، د چرنګ سربان حفظ مراکبات، د شکم خیلو کانال، د اوبو تقسیم کوونکي ساختمان جوړول او ځینې نور وړو لویو پروژو پیل افتتاح ترسره شوه. خلک یقیناً ورته خوشحاله دي. د دې پروژو نه د ورته نورو پروژو لکه دوه خلک خوشبینه دي. بله، تم دې پروژو په تړاو چې تاسو بحث درلود محدود ولسوالۍ کې چې تاسو نومونه واخیستل، د دغو خلکو ترې استفاده کولی سي که نه؟ په پکتیا کې ډېر شمېر خلک کولی سي له دغه ډول پروژو ترې استفاده وکړي. دا پروژې سیمه ییزې پروژې دي، له دې پروژو څخه د هماغه ساحو خلک استفاده کولی سي. فرضاً مرکز ګردیز کې کوم استنادي دیوال چې ګلبهار کانال لپاره جوړېږي، د مرکز ګردیز او خلک ورته استفاده کولی شي، او د دې تر څنګ کوم د حوض کانال چې مرکز ګردیز کې جوړېږي، بیا د ساحې خلک ورته استفاده کولی شي. په زومات کې کومې پروژې لکه موږ چې وویلې کوټه خیلو د ورځیو کې د اوبو ذخیروي بندونو بکاري او حفظ مراکبات، یا ځینې نورې پروژې د خپله هماغه ساحو خلک ورته استفاده کولی شي، ځکه دا پروژې وړې پروژې دي او سیمه ییزې پروژې دي. بله، د اوبو د ضایع کېدو او د مخنیوي په برخه کې څومره دغه ډول پروژې مؤثره تمامېدلی سي؟ ځکه په دې وروستیو کې افغانستان ډېر شمېر ولایتونو کې بارانونه وشول، د سیلابونه راغلل، د دغو د بارانونو د اوبو د ضایع کېدو د مخنیوي په برخه کې دا پروژې څومره مؤثره تمامېدای سي؟ یقینا د اوبو ذخیروي بندونه نه تنها چې د ځمکې لاندې اوبو د رڼا کولو لپاره ډېر مفید دي، ګټور دي، د سیلابي حالات په مخنیوي کې هم ډېر زیاته ګټه لري. الحمدلله سږکال په پکتیا کې د مختلفو غیر دولتي ادارو یعنې موسساتو پر مټ په اطرافو کې کوم ځای کې
احمد اول سوالی شو هم زینه نور سوالی که چی دیمونه وقتی که من از دید ترسان زینه نور پروژه کرده شوی داره پروژه دیزیرابی حالت کمیدو او همدارنگ دیزمکلان رو بودی رو نکی دولو برای دیری مفیدی دی چی گیتی سو کادر را بدی خواه مون او زمون دیش ها خواه نتونه چی وارد پروژه دیتا پیش ویدی دی داری دی یقینان دیو با بغنی کولو که اساسی پروژه دی او مفید پروژه دی بله کاروانگرو تا چمرا سنتیه بی برا برا والیسی دا غدال پروژه زکا پا دی ورستی که پا پاکتیا که سیلابون و دیرش میر زمکی ولی دیل تا کاروانگر رزیان من سیوی دی که دا غدال پروژه دا غیل پارا جوری گی بیاغی چمرا دا کاروندو دا جوراول پا برخه که دا سلات و دا خستل پا برخه که ورده ماسر تمامی دیسی یکی نی خبره دا دی هایدرولوژی دا علم دا نگال مخی هم دا سیلابو بو لرمحال دی که کنترول سی الیو خواه با دی سیلا دی کاروانگرو زمکی ورسخه باش سیل دی افاد سخه او دو بلا خواه با دا غوگو زخیره سی لوقت سره دی آغا دا غوم گرم واب یعنی خواه بی خزالی دا رسوبات که دا غوگو باکی گی دا غوگو پا زخیروی بندونو سر پاکی گی دا غوگو پا چندیمونو سر پاکی گی او دسی نورو طریقو سره کچیر دا دا غرال پروژه بیاده شی عموماً کاروانگر با دی سیلابون لافت سخه خوندی وی زمکلان دی اوبو بمو زخیره وی هم دا غوبه چی زخیره شوی دی کچیر تا لگنور هم وساطل شی دی مختلف و کنالون برمات دا انتقالی گی کاروانگرو تا کوبول کولو که یو سولاتی جا دیگی عموماً پکتیا که دا دو یا دری تیر کرونا دی اقلیمی بردونون لامر لولو سیلابون را آول دیر زمکی وولی اساسی لامل دا و موږ چې ګیم غرو کې نه لرل اوس یې نه لرو ډېر کم چې ګیمو نه لرو ورشه شیډونه نه لرل ځینې نورې د اوبو د سیلابي حالت منع کوونکي ساختمانونه اوس هم نه لرو اوس هم لوی ګواښ سره مخ یو خصوص دغه د جرګې لوی خوا کوم چې د احمد ابا میرزکي ولسوالۍ سیدکرم ولسوالۍ زلمت ولسوالۍ د ټولو خوړونو له یو ځای کېدو څخه جوړیږي او د زلمت ولسوالۍ څخه تیریږي دغه د جلګې خواړه یو ځان زه مختم کوچنۍ سوې ده او خلک یې د سیلاب له لوی خطر سره خطر کې دي نو که دا ډول ساختمانونه دولتي ادارې یا غیر دولتي ادارې موسسه دې ته توجه وکړي له یو خوا به مو خلک او کروندګر د سیلاب له حدودونو څخه خوندلي وي او له بلې خوا به مو یو بوغ نیکوټي کې ورسره استفاده کړي بله احمد صاحب د دې پروژو د تکمیلېدو په تړاو څه ویل شوي دي که نه چې څومره وخت کې به دغه پروژې تکمیلي سي او ګټه اخیستنې ته به وسپارل شي تر څنګ یې څومره مالي لګښت راځي په دغه پروژو باندې دا پروژه په شپږ میاشتو شاوخوا کې انشاءالله تعالی د خدای په کرمت به دا تکمیلېږي دیارلس میلیونه افغانۍ په دې اوو پروژو باندې ټوټل مصارف راځي کوم چې د اف او یا د خوړو کرنې نړیوال سازمان لخوا ورکول کېږي او د پکتیا سیندي جفري او ریاست تر مستقیمان چتر لاندې به څارل کېږي بل دغه ډول کارونه څومره په پکتیا ولایت کې ترسره سوي دي خلک څومره د دې ته ورته د نورو پروژو غوښتونکي دي چې باید په پکتیا ولایت کې د خلکو لپاره باید برابر شي تر څو هغوی په بېلابېلو برخو کې اسانتیا او ته لاسرسی پیدا کړي خوشبختانه د غیر دولتي اداراتو د موسساتو پر مټ مو جنخیل ولسوالۍ کې د درنګ سنبد جوړ کړو سیدکرم ولسوالۍ کې مو د کوس خدمت کانال بشپړ کړو او د دې ترڅنګ مو مرکز ګردۍ کې د چندانو سازمان بشپړ کړو د بلدې سربند مو جوړ کړو د بلدې کانال حفظ مرکبت چارې ترسره شوې روحاني بابا کې مو د کلي یو لوی کانال ګاویانو کې لوی کانالونه جوړ شو دې ته خلک له یو پلوه د کار د پیدا کېدو سره خوښي ښیي او د دې ترڅنګ هغه اوبه کوم چې د طبیعي منابعو لکه چینه یا کاریزونو څخه راوځي او د کښت سایت انتقالیږي په یو داسې شکل انتقالیږي چې د اوبو له ځای کېدو څخه مخه نیسي دا ډول پروژو ته خلک کېدم خوښي کوي له یخوا خلک بېکاره دي په سلګونو تنه پکې کار کوي او د دې تر څنګ له بله پلوه د اوبو د ساتنې یوه ښه او اساسي بېلګه ده یوه ښه اساسي تګلاره ده بله پکتیا یو لغ ولایتونه دی چې له امله خلک بېلابېلو ستونزو سره لاس او ګریوان دي او دوی ستونزې لري په دغه برخه کې حکومتي چارواکي په دغه برخه کې څومره هڅانده پاتې سوي دي چې د بېلابېلو پروژو د اخیستلو په برخه کې او په پکتیا ولایت کې د تطبیق په برخه کې بیا دوی دغه هڅې کړي دي او خلکو لپاره د دغو هڅو او تر څنګ د دغو سهولتونو د برابرولو په برخه کې له نړیوالو موسسو سره همکار پاتې سوي دي یقینا پکتیا کې د ډیرو موسسه اف او موسسه یا د ایو ایم موسسه یا نور موسسات پکتیا ولایت د ولایتي ادارې تر چتر لاندې
د مختلف ریاستونو سره دا ډول پروژې او د دې تر څنګ نورې ورته پروژې چې د اوبو د ساتنې یا د اوبو د ځای کېدو ممانعت خاطر جوړېږي د دغو پروژو کې خوشبیني ښیي. موسسات ورسره همکار دي په هره پیړیزي جلسه یا په نورو اداري جلساتو کې یا د موسساتو سره د بېلابېلو جلساتو ونیوالو لنډمهاله اوږدمهاله جلساتو کې دوی د دې ډول پروژو غوښتنه کوي او یقینا غیر دولتي ادارات یا موسسات ورته په زغرده خبرین ته لیک راواستوئ. پکتیا کې خوشبختانه د تر شطر لاندې دا ډول پروژو لپاره د خاص او خاص د ځمکې لاندې اوبو د کنټرول د ساتنې او د ځمکې لاندې اوبو د نه مصرفاتو په موخه هم بېلابېل اقدامات ترسره شوي دي او بل حال هم دوام لري. بله، وروستو کې خلک څومره دغه ډول پروژو په تطبیق برخه کې له مسؤولو بنسټونو یا له هغه سازمانونو سره همکار پاتې کېږي چې هغوی غواړي په پکتیا ولایت کې د دوی لپاره د پروژو په پیلولو او د پروژو د تطبیق او د تکمیلیدو په برخه کې همکاري کوي. د خلکو همکاري د دې ډول پروژو د ساتنو او د پرمخ وړلو په برخه کې څومره مهمه ده؟ واقعي خبره ده، خلک پروژو ته ډېر لیواله دي. په کومه ساحه کې چې موږ پروژه جوړې دي د مختلفو خلک په ساتنه کې دی واقعیا د ډېره مینې نه د کلیواله شورا د هغې د ساتنې لپاره شک کوي. هغه پروژه په کلیوالي توګه ساتي، په کلیوالي دود سره ساتي، ځکه دوی ګټې ویني او خلک د دې ډول پروژو یا د دې ته ورته د نورو پروژو چې زموږ اداره یا نورې ادارې د غیر دولتي ادارو کوي د هغو ساتنو ته کاملان خوښ دي او هو ډېره ګرد هره ساحه کې چې خلک د کومې پروژو غوښتنه کوي پکتیا سمیزه پر ځای سره اړوان عمل تور ته د دې پروژې د ساتنې یو کمیټه جوړیږي. کله چې دا پروژه بشپړیږي د دې ساتنې ضرور او خلک موږ سره کوي هوډ کوي او ساتي. موږ داسې پروژې هم لرو چې د تیرو دیرشو کلونو یا څلوېښتو کلونو په دې خوړو ساتل شوي نو له دې نه معلومیږي چې خلک د پروژو جوړېدو ته خوښ دي او د دې تر څنګ ساتنې ته بالکل وفاداره دي. مننه، ډېره زیاته مننه خاورزله رحمان زی صاحب. مننه.